الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين، وعلى أصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. أخرج الشيخان حوضي مسيرة شهر وزواياه سواء، وماؤه أبيض من الورق، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللہ رب العالمین فرمائی، انا اعطینا کل کوثر، بے شک مونگ تا تدرکڑے دے اے پیغمبر ڈیر زیاد خیر. کوثر مانا دا خیر کثیر، ڈیر زیاد خیر. تفسیر مظہری لیکلی دی مراد دا کوثر نا قرآن مجید دے، چی دا ڈیر لوی خیر دے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما او نور مفسرین دا تفسیر ہم کئی چی مراد دا کوثر نا حوض کوثر دے، یو تالاب دے، او دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا خاص دے. اللہ رب العالمین بے خپل پیغمبر تا ورکی پا قیامت کی، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدا آغا تالاب نا خپل امتیانو تا اوبو ورکی. زینی عالمان فرمائی چی دا پا میدان محشر کی دے، او زینی فرمائی چی دا پا جنت کی دے. تحقیق دا دے چی حوض کوثر د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی دے، خود دین یو لائن او یو پیپ با میدان محشر تا ہم راغلے وی. امام سیوطی رحمہ اللہ البدور السافرہ فی احوال الاخرہ کی لکلی دی چی احادیث دا حوض کوثر متواتر دی. خدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو شان او یو اچت مقام بل ہم دے. پیغمبر علیہ السلام فرمائی، ما تچ اللہ کم حوض را کئی کم تالاب را کئی، نو دا با پو گدوالی باندے دم را غٹی چی دا یو میاشت مزل با پکی گی. تا سوے سبحان اللہ، پا پلنوالی بام دم را غٹی چی دا یو میاشت مزل، او دا دی ہر تیر یو عمر دے. او بائی دا چاندے نزیاتی سپینی دی، ابیض من الورق، دا سپینو زرو نبزیاتی سپینی اوبو دا آغی تالاب ہوئی. بل لوایت کی راغلی دا پایو نزیاتی سپینی دی، و احلا من العسل، او دا شاتو نزیاتی خوگی دی، دا شاتو نا زیادی خوگیری. آنیتو مثل عدد نجوم السما، دا اسمان دستور عمر لوخی داغی، جامونا گلاسونا، او داغی لاندی مشک و انبار خط ہے دا دی جوڑا شوی دا چکنے مگڑے بکی نیست دا لاندی خط دا دا مشک و خط دا انبار و خط.
او بوی د مشکو نه زیات خوږ دی. من شرب منه لا یظمأ ابدا، چا چې دا اوبه یو ځل اسکلي تل عمر د پاره به د هغه تنده ختمه شي، بیا باسې مزید دپاره سکاک کوي. بل روایت کې راغلی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د حوض کوثر اوبه اسکلي مخ به اسکله تور نشي. عالمانو د حدیث لیکلی دی چې کله انسان حساب کتاب ورکی او پل صراط باندې ووړي د هغې نه وروسته به د حوض کوثر اوبس کی. او ځینې عالمان فرمایي که مخکې کلم شي نو د حوض کوثر نه به مسلمان بنده په هغه اندازه اوبس کی څومره چې دی د جهنم نه بچ وي، که ګناه پکی وي کوتاهي پکی وي د هغې وټ کټ بدن ویستلی کیږي که خدای یو نه بخي ولعیاذ بالله. او دا احتمال هم شته دی که یو مسلمان د حوض کوثر اوبه اسکلي او خدای مکه بیا جهنم ته لاړو نو نور عذابونه به ده ته په جهنم کې ملاویږي خو د تندې د عذاب نه بیا خدای محفوظ ساتي، تنده به ده ته نه لګي د حوض کوثر اوبه اسکلي. او احادیث نه داسې معلومه ده چې هر امتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا اوبس کی الحمدلله. حتی چې د ځینو احادیثو داسې عموم دی چې ګناهګاران مسلمانان به امس کی الحمدلله. خدای پاک ډیر رحیم او کریم دی، د خدای د رحم څخه اندازه نشته. د الله رحمت څنګه وه چا پورې مه خاص کوه. نو نومې امتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دې اوبو نه نه پاتې کیږي انشاءالله. ولعیاذ بالله که یو سړی مرتد شي نه خو بیمانه د دنیا نه لاړو مسلمان دی نه، نو دا سړی به دی بیا محرومه وي. او دی کی گن اقوال دا عالمانو دی چې حوض کوثر د ځمکې د محشر سرې دی، او که چرته کې دا په ځمکه د جنت کې دی. ما تاسو ته عرض وکړه چې دواړه اقوال شته دی. احادیثو کې راغلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ما سره الله پاک وعده فرمایلی دا چې زما سره به زما د امت او یا زره کسان بغیر حساب جنت ته داخلی. یو صحابی و ته عرض وکړه د الله پیغمبره دا خو ډیر کم تعداد دی، ستاسو د دې غټ امت په نسبت دا اویا زره کسان ډیر کم دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ان ربی عز وجل قد وعدنی 70,000 مع کل 1,000 70,000 وزادنی ثلاث حسیات.
بشک زما رب جل جلاله ما سره وعده کړی د اویا زرو کسانو، خو هغه اویا زره داسې دي، اویا زره کسان به بغیر حساب الله جنت ته ما سره داخلی، د ارو زرو کسانو سره به اویا زره کسان وي. د هر زرو کسانو سره به اویا زره کسان به حساب جنت ته ځي، او بیا نور درې لپی محدثین وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی چې الله جل جلاله یو خاص رحم او کرم بوشی، اور ډیر مسلمانان به الله د جهنم د اور نو ساتي الحمدلله. او دیگه گن اقوال لی سوک دا اللہ پاک لپی یادی چی اگا بیا بی مثال دی و بلا تشبیح دی دا ظاہر جملی طرف تا چی گوری. بیا دا پیغمبر پاک نتا پوسو شو دا اللہ پیغمبر دا حوزی کوثر دا ستاسو حوز سمر غٹتے، نبی علیہ السلام فرمیل دا عدن نوال تر عمان پوری سمرا فاصله دا چه تقریبا دا یومیش جوڑی گی دمرا فاصله با نغٹ تالاب دی. او په هغې کې د سرو زرو او د سپینو زرو لختی دي، او دا لختی د سرو سپینو نه جوړ شوي دي. او نبی علیه السلام فرمایي ډومبی به پی خړوب کی غریبانان مسلمانان، فقراء المهاجرین غریبانان صحابه کرام چې هجرت کړو د نبی علیہ السلام سره، ا کسان چې ببر ویختیو خیرنې زړې جامې وی د خپل خود سره ودونه نو شوی، او د بادشاهانو په دروازو کې کبه چا صحیح کنو غیب وته دروازې نه کولاول، یعنی په دنیاوی لیول باندې ډیر کمزوری خلق با رومبه د حوض کوثر نو بس کی الحمدللہ. بل روایت کې همداسې راغلی دی اول الناس علیه ورودا سعالیک المهاجرین، رومبه هغه کسان چې حوض کوثر ته راځي نو دا به غریبانان صحابه کرام مهاجرین وی. چا تپوس وکړو د الله پیغمبره دا سوک دی؟ وی دا کسان چې ببر ویختی دی، سر نشی گمنزولے، تیل بکی نشی لگولے، او زیر رنگونے وی، کمزوری جامعی چولی وی، او دا مالدار و خلق و دروازی دی تا نکل آوی گی، او دا کل خود سر ودون نشی کولے، دا خیستا خود سر دا غریبی دا وجنا. او نبی علیہ السلام فرمائی پا اغی کی با یو دعا ناوی را غرزی گی، یو با دسرو ضروی او بل با دسپینو ضروی، او دیر زیاد کل آواز بکی، او زبتینا بعض خلق لرکو ما دا مرتدین خلق چې د اسلام نه مرتد شوی دا باتی نزد شڑو ما ولا یعزو باللہ. عائشہ رجحا یوزل اجڑل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وطو فرمیل ولی جاڑی اغیوت اردو کد اللہ پیغمبر اور دا جہنم میرا آیات شو
نو زکا میں جوڑل بیا عائشہ رضی اللہ عنہ تپوسو کو دا اللہ پیغمبر تاس تبا دا خپل کور خلق پا قیامت کی یادی کبا یاد نہیں نبی علیہ السلام فرمائل پا میدان محشر کی دری مقیدا دی دری وقتو ندا سی دی چی پا اغا وقت اس سو کب چاہتا یاد نہیں یو پا وقت دا تلل دا اعمالو کی امر اللہ تل لے کی ترسو چیری سڑی تو پتہ لگی چم اعمال میں درنی گی او کسب کی گی او دیم پو وقت درال وتلو د عمل نامو کی عمل نامی کلر آل اکڑے شی علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ کری عمل نامی بدا سی دا عرش د طرف نہ بو ہوا راشی او پے کے بدا عمل نامی بھی د مومنان و متقین و خلاص تبر راضی و د کافران و مرتدین و بغس لاست راضی ولا عز بل نو دغ عمل نامی چکل راضی په هوا بلا سی را روان یر سوک بورتا گوری نو دغ وحکیم اس سوک چاہتا یاد نوی ہر سڑے پا خپل غم کی جی عمل نامو بمی پا خلاص کی راضی و کپا گس لاس کی او کدشاد طرف برا کولیشی ادرم په وخت تیر وتلو د پولیس رات کې ځکه چې د پولیس رات به جهنم د پاسه کې خوده لیکي اعلان به دوه دخوي حضرت انس رضی الله عنه نبی علیہ السلام نه تبوزو کو زما شفاعت تو کوي په قیامت کې نبی علیہ السلام وته او فرمایل چې ان شاء الله زبستا شفاعت کوم حضرت انس رضی اللہ عنہ ارض کو اللہ پیغمبر تا صبح کم زے کی گورو نبی علیہ السلام تو فرمل اول خمی تلی دن اعمال سرو گورا چی کم زے کی اعمال تلے لے کی گی کہ التا تا سر زم لاو نشو نوما نبی میں پولیس سرات سرو گورا ما وی وتار جو کہ التا میں صحیح نے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متو فرمیل بیا ما اگورا دا حوزی کو سر سرا دے دری وڑو زین نالاو بل زی کے بزن ایما دا دا تکلیف زین دی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا خپلو مت دا پارا دے زی کے ولاڑی سبحان اللہ اللہ جل جلالہ دی زمگو استاسو دا حوزی کو سر عبد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک لاس نے نصیب کی حافظ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی پہ دنیا کی میو جنت شتا او پہ دنیا کی میو حوض کوثر شتا دے چی سوک دا دنیا دا حوض کوثر نا دا دنیا دا جنت نا خڑوب شو او دنیا جنت نا اسے ملاو شو نو پا آخرت کی بہت جنت ملو شی پا آخرت کی بہت حوض کوثر ملو شی او سوک چی دا دنیا جنت تا داخل نشو دا آخرت جنت نشید لے د دنیا جنت هغه قرآن مجید دی دنیا کې څوک قرآن ته راغی د قرآن خدمت یې وکړه قرآن یې زده کړه قرآن تبلیغ یې وکړه دا آخرت کې جنت دی او څوک چې دې ته رانغی نو هغه د آخرت د جنت نه محروم دی د آخرت جنت مرتبه خو د قرآن نه ډېره لاندې ده قرآن خو ډېر اوچت دی ده او د حوض کوثر نه چ سو خڑوب کی گی نہ وہ دنیا کے تو قرآن نہ خڑوب کی گی دنیا نے بدل سی جی چی قرآن بے فائدہ اگستی ہوئی اور گدا سے نوا داخرت دہ سے کوثر نہ تو فائدہ نہ ملا بھی سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک